مور او پلار خاون بچی خپل ټول ژوند د رشتو په نوم کې د خځې خپل عمر څومره وي څومره وخت چې هغه په خپله خوښه ژوند تېروي په یوه ګېنټه کې کیدای شي دوه منټه او په شپېته کاله کې صرف دوه کاله دوه کلنۍ ښځه ډراما سیریل دوه کلنه ښځه د هر خالی په ورځ د شپې اته بجې په هم پښتو ون باندې